سلام تاسو د معیاري خدماتو او اسانتیاو په لټه کې یې مونږ تاسو ته معیاري خدمتونه او اسانتیاو وړاندې کوو هغه خدمات چې مونږ خپل پیرودونکو ته وړاندې کوو د راز راز حسابونو پرانستل اسلامي بانکداري سوداګریز پورونه د پیسو لیږد رالیږد زمونږ موخه ستاسو رضایت دی ولې باید مونږ غوره کړی تر 15 کلونو زیاته بانکي تجربه د نړۍ له بانکونو سره پراخې اړیکې د نړیوال سټنډرډ سره سم معیارونه بهرني دفاتر په لندن او امریکا کې په 2 ثانیو کې د پیسو لیږد رالیږد اسانتیا وي ستاسو د ګرانبیه ګانو او توکو ساتنه په ټولو ولایاتو کې د 6 څانګو یو شان خدماتو وړاندې کول مونږ ته خپل پیرودونکي ارزښتمن دي نرازی لمنگ سرای او زایشه افغان ملی بانک در طول پخوانه او در اعتبار وار بانک